ماشاءالله. اچھا دا اوبه بیخي زیاتې ګرمې دي. نعمت پښتونه دا اوبه ولې دومره ګرمې دي؟ د میړه دی. د میړه څه په مړانه دونیزي لکه د سپي څه په سپیتیانه خدای رښتیا او مړونه مه سره یو کوي مرګ په مړو کې خوند کوي. دا سګریټ خوند کوي؟ ډېر کله سګریټ څکو یاره. نو ملایان کله سګریټ څکي تیز کوي؟ پښتو سین ټیک سره و دا د دې ایډیشن ټیک سره. اوس په دې کې زه تاله د میړه معنا یا د تربور معنا راولم. و دا تربور معنا تربور دی لفظ تربور. و تربور معنا تربوروان د تره زوی و د کاکا زوی دا په بریکټ کې لیکل دشمن. نو دا کتاب که ته ووایې دی چې دی تا ته تربور دشمن کې و تربور معنا زما هغه واوره. و ته معنا دا تقسیم دی. ری معنا په رنګو کې بې معنا بیل دی. و معنا د دې وینې ری معنا رازونه دی بلډ ګروپ ته وایي. ته معنا د میتن دی بې معنا د بدن دی و معنا د زما وینه ده و معنا د زما وینا ده و معنا وطن مې یو دی ری معنا ریشه مې ده. دا تربور دی. اچھا یوه خبره په دا کتاب کې د دشمن د سوی د نعمت پښتون ته مې ورځ ویل تعالی تربور څه دی؟ تربور ما خو په هغه نیت نه دی کړی. نو ما خو ګوره پښتو باندې کار کړی. ما دشمن درته په پښتو کې ابریویشن وکړ. دال معنا د بغیر شین معنا ستا شی می معنا مانده دی نون معنا نوم نسې کوئ. ما د دې ابریویشن دا رنګه درو د چې په کم نیت لیکلی دی د خو عام چې پښتانه وایي چې تربور دشمن دی. اچھا په دا کې د میړه تا د میړه معنا میړه والا معنا درښکاره و داغه معنا ته راوشو چې کومه دی میړه؟ دا ګوره دا میړه ټیک سره خاوند مالک څښتن ډوډیمار میلمهپال غیرتي. نو د نه دی زده چې د 15% لکه دا زموږ د پښین یا د کوټې ډاکټران پوره لوډ درکړي د ګولیانو ته زکام یې هغه د ګردو دم کې در واچي. دا معنا باندې زما سر لا نس خلاص په دې د چا سر خلاصېږي؟ مالک ته میړه نه وایي. میړه چې دی پر میړه 10 متله دی. هغه ما تېره ویډیو کې تا ته ویلي دي خو بیا هم ښه خوند کوي. دا کم چې میړه متلونه ما را جمع کړي دا کتابو کې نسته. زه دا ګرده ورلډ چیلنج کوم که چیرې کتابو کې دی دی راوړي مخته. دا ما د انسانانو سه هغه اوس مړه دي. نیم ما زما د مور څه زده کړي دي نیم د نورو خلکو سه منځکي ملکیار کوټه پښین وغیره وغیره کې هغه څه مړه دي اوس خلک. دا متلونه ما را جمع کړي دي. وایي میړه مړ که مړانې مه پټو سلا د مړو هنر دی دروغ د میړه وزر دی یا میړه سه یا لمون نه سه برخې بېشا مړونه ګوره چې نه کوي ننګونه هغه پس کوي مړونه د میړه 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 دی. د میړه څه په مړانه دونیزي لکه د سپي څه په سپیتیانه خدای رښتیا او مړونه مه سره یو کوي مرګ په مړو کې خوند کوي. مړونه یې په خوله ګټي اسونه یې په سوه ګټي د بدن باچا زړه دی د زړه باچا میړه دی ښځه په میړه ده پټه په لیوره ده د نو مړو میړه نانی دی. نورم متلونه سته. میړه پر نو نیمای کېږي. نو نه دی ناف چې په اردو کې ورته وایي. د نو څه لوړه خوا یوه معنا ده د نو څه کښته خوا بله معنا ده. یو څو نمونه درښایم په انسان کې چې دوه دي نوم یې یو دی. مثال کې طور سترګې دوی دي نوم یې یو دی. سترګه سترګې غوږ غوږونه لاس لاسونه پښه پښې یو نوم دی. هغه جمع دی هغه واحد دی هغه جمع دی. اوس د میړه معنا دلته چې دی میړه د نر دا کم فرض چې دی دا خو یو دی. نمونه دوه دی په پښتو کې. وایي وشارت یې نیمه کوز نیمه نیمه تا ته ماښام پبلیک دیم په دې سر خلاص کړي. یو ډال والا نوم دی ډال والا شنانو ګردو ازدا دی معنا دی جوکړ نیچرل خبره ده. ډال والا دی مخ ته دی خپله پوره کړي. یو د غین والا دی. دا دوه چې دی غین والا او ډال والا دا د میړه معنا ده. دا د ګرمه تلو سره فټ دی. د ډال والا چې دی تر نو لوړ دی. ډال معنا ډیلکې بنا ګاف معنا خپله ګنډه صحیح دی. ډال معنا ډیری ګاف معنا ګیلې به نور ته کوي ګرومو راشي نو ته نسل جوړې که منځه دې راوړې. ډال معنا ډیری ګاف معنا ګیلې به نه کوي. ډال معنا ډیر شان به ګاف معنا د ګرېدو غراوړې کدو وسېزل سوی غوښ وسېزل سوی ته جنګ کوي بیا دې واده څه کوئ.
غان معنا غیبت به نه کوي، نون معنا نورو ته، ړې معنا بیا ړندېږي تا ته، ستا ویلیو ختمیږي چې ته د دې مور ته پلار ته خور ته هر چا ته وعده دی په دې کې سل معناوې دي. دا نیچرل معنا ده. میړه معنا د نوسه لوړه خواته، موړ مړی به لاندې خواته به اور مړ کوي، دې ته آن آف وایي. د نعمت پښتون را کیسم تیز سړی تیز دماغ په ټوله پښتنو سیمه کې زه هم نه به پښتو یې بالکل پخه ده. اشه د سره د یوه ډکشنري ورسره ده. دا پوښتنه به لازم وکړم، نعمت پښتونه تا سره د پښتو ډکشنري در سره ده، دا تا د چی دپاره یې شه؟ دا رنګه مسله وه چې زه زما ورور ته په پښتو کې موږ کور په کوټه کې زه لګیا وم، پر پښتو باندې ما داسې ډسکس کوی. ده ویلی چې یاره خلکو کتابونه لیکلي دي په پښتو کې، پي ایچ ډیانې کړي دي، ام فیل کړي. بیا زه ولاړم پښتو اکیډمي له. پښتو اکیډمي چې ده په مالي باغ کې ده، هلته ټوټل کتابونه د پښتو نه د نورو ژبو د پراته دي. ما زه بورډ باندې پښتو اکیډمي لیکلې ده، بورډ یې مکمله پښتو نه دی لیکلی. صحیح دی. دننه ناست خلک ګرده چې دوی پښتو سره تعلق نه لري، که څوک ګوري خو هغه پر مالي باغ روډ د ورسه ویې ګوره، مالي باغ کې ده میکانګي روډ باندې دننه کتابونه ته وګوره چې په هغې کې پښتو چی شته. دا ډکشنري بیا ما تکتو کتابخانه نور مارکیټ سورکي روډ کې واخیستل. صحیح ده. یو مې متلو والا کتاب واخیست. یا متلو والا کتاب بیا ما یو ملا ته ورکړي، هغه کې متلو کې مسخرې ګډې کړي دي. وحیدالله جان لالا لاشل سو جندرشاه ملامت کوي، هغه یو سړي لیکلی دی، نوم یې زه نه اخلم. دا اوس متل دی. نور دونې بې ادبي خبرې کې لیکلي دي چې هغه ګوره که ته یو خبره ده یو چا ته تعلیم ورکوي یا شعور ورکوي، پښتون څه به دا لفظ راوباسم، پې معنا چې پوهې کې، شین معنا شعور ورکوي، تی معنا تعلیم ورکوي، و معنا د دې وینا هغه، نون معنا هغه په نصاب کې صحیح دی. شرمېږه مه په هغه کې. نو تا که مسخرې کې لیکلي دي، کتاب دې جوړ کړی دي، پیسې پر ګټې ده، خو زما پښتو د ګرد پښتنو ته اجازت دی چې به دا ولیکي، دا یې زده کړي. د داسې یو شی زما د طرفه اجازت دی دې ته. زه خپله لیک نه لرم، د دې وجه دا خلکو ته وایم چې دا سیب کړي د ځانه سره، ویې لیکي، د داسې یو شی جوړ کړي. اوس اصل کې د کتابو زمانه ولاړه، خلک اوس کتاب نه ګوري، دا ویډیو دی دغه کې سیو کړي. بس دا ویډیو هم کتاب ده، سیو دی کړي ځان سره. او په ځل به افغانو ته د ریکویسټ کوم چې دا سیف والا اپشن ورته خلاص کړه. بس ټیک دی، صحیح دی. والا کې د میړه معنا خلکو ښکاره کړه هغه ورشه ولګېدی. دا سګرېټ خوند کوي ډېر کله سګرېټ څکوو یاره. نو ملایان کله سګرېټ څکوي چې تېز کوي؟ یو دانه څکوو د ورځې یو څکوې که د ګانټه کې یو؟ په ګانټه کې یو څکوې خوند کوي. دا دودان څه په وکې تېر یې کې دا خان باندې اوس څه کړو یاره؟ دا زما او ستا خلاف ګایېږي، دا اوس څه په کړو؟ څنګه وه نعمت پښتون پښتو خوند وکړه؟ ډېر که لږ؟ ښه. سګرېټ خوند کوي؟ دا ګل خماري دی، سین ماشه دلته یې هواره کړه. ای زګې باندې اوس زګۍ سره برابروو، بیا انشاءالله ښه خوندورې ویډیو نعمت پښتون به جوړوم. دا زګې باندې به دغه هواره کړو، هغه زګې باندې کیمرا ورته فټ وو، بس لوکیشن یې بیا انشاءالله ښه. نو د خیره سیټ اپ ګرده سره برابر شولو، بس اوس د لیک شینو ښه لمر هم دی، لمر ته تاسو وګورئ، اوبه هم ښه خوندورې را روانې دي. دلې به اوس د نعمت پښتون څخه د مینهوال کوم سوالونه چې هغه پوښتنه به وکړو. درځه ګلکشن، ګل خو نو زموږ یار دی. ته زما څه کېږي؟ مازدیګر څه د ده څنګ ته خاص کښېنه، سره کښېنه. دا ولې دی زما یار دی. و یار تر پسه تېر که رنګ یې ویر که زوړ یار زم کړی یاس. د یاره ګایږې د ځانه ګایږې، کیسه د یاره نه د یار د یاره خرابېږي، د زور یاري نه کېږي. ماشاءالله. اچھا دا اوبه بیخي زیاتې ګرمې دي. نعمت پښتونه دا اوبه ولې دومره ګرمې دي؟ دا خو دلته لاندې دا پر 750 فوټ باندې دی، پر کوم ځای چې د دې واټر لیول دی د اوبو پر هغه ځای باندې
دغه د مالګه ورته وایي یا چونه ورته وایي. زما خلک یې مالګه بولي، وایي تربیې دي. زما په ریسرچ کې دا چینه هلته پرته ده، نو چینه د اوبه هم ګرموي، څه یې تروییم ښه په دا باندې. او دا د صحت دپاره په دوه لحاظه دا ښه ده، لمبېدو دپاره هم تودې دي هم تروې دي. ښه تودې او تروې اوبه چې دي دا د لمبېدو دپاره ښې دي. بالکل. ګوله کې لمبېږي ګرمې دي ورسه نه نه ګرمې دي. ته وګوره، ته لاس واوړه، نه اوبو له لاس واوړه، ګرمې اوبه دي. ته وانه چې ولمبېږه زه خوند یک نه دی مازې اوبه څنګه دي، ګرمې دي که نه دي؟ ګرمې دي. نو چې ولمبېږه کالي صفا دي، کالي صفا دي. ګل نه کې لمبېږي. تا چیش نعمت پښتون دا چې ما تا ته ویلاګ درکړې نه دی، دا والا پښتانه ګوته مې خوښ سوله په هغه واره، دا اوس اریانه خوښ سوله، دا درو نمبر پاته دی. د ګوتې معنا به در وښایم، هغه به په هغه کې راوړي. د ګوتې معنا ګاف معنا پر داګۍ باندې، و معنا زه ولاړ یم، تی معنا تل، تی معنا چې تر توره مې سر وځم، دا به پر داګۍ ولاړ یم. پر دې خو پښتانه خو دا نمونه ګسه ویر دي نه دی، پښتانه دا والا ګوته وایي. پی معنا چې ته پښتو ګوته، ګاف معنا پر دا ګاف معنا دا ګایږي، و معنا چې ته وینا کوې، تی معنا تل. په پښتون کې به څو معناوې در وښایم. پښتون کې څو ما مخکې هم درته ویلي، خو زه هغه بیا هم ریپیټوم. تا سره خو نو سل معناوې دي. سل معناوې دي. دې واره به نوي هم کې درته وایم، زړې به هم کې ووایم. شاباش. ولې پښتو چې زه څونې وایم ماته خوند راکوي. پی معنا پنځه، شین معنا شمار، تی معنا دا توري الفابېټ ته وایي، و معنا د دې وینا دي، نون معنا نور ناروا دي. پی معنا دا پنځه، شین معنا شلي دي، سل ته وایي. تی معنا په تعداد کې، و معنا وې شمېره، نون معنا نه نوي نر دي. صحیح دی؟ ټیک بالکل. پی معنا دا پټکی دی، شین معنا په شوق می، تی معنا تړلی دی، تی معنا تل به تړم، تی معنا تاریخ وګوره پلارو نیکه، و معنا په ویاړ باندې، تی معنا دا تور دی، دا واره کلر رنګ یې. صحیح دی؟ بالکل صحیح دی. و معنا که په وطن کې وم، نون معنا که په نړۍ کې وم. و معنا دا وخت نه لري، نون معنا نیټه نه لري. دا کرچل ډېر غلطه ده. په کال کې ورځ کوي، په کال کې ته یې ورځ ډوډۍ خورې، په کال کې ورځ اوبه څښې، په کال کې ورځ ته لمونځ کوې وغیره وغیره، همیشه به کوې. بالکل. پی معنا په پتلون باندې، شین معنا دی شرمیږي، تی معنا دا تنګ دی، تی معنا تګ نسی کې کوئ، تی معنا تړون دا دی، و معنا که په وطن کې، نون معنا که په نړۍ کې. پتلون د پښتون دپاره یو دریشي دی، یو پتلون دی. دریشي و دې ته وایي چې د سکیورټي والا یا نور اغوندي یا اسپتال والا دریشي. دال معنا دی، ری معنا رنګ، یې معنا یو، شین معنا شی دی. په یوه کلر کې هغه جلا ده دریشي. پتلون جلا دی چې تا ټای ورسره لګولی، د انګریزانو والا ډریس دی کړی، دا به نه کوي. پی معنا پابنده یم، شین معنا ښکیل یم، تی معنا تړلی یم، و معنا وودلی یم، نون معنا نیولی یم. د دې هر وخت جلا جلا معنا ده. بیا په بل ویلا کې درښایم. پی معنا د پرېکړه ده، شین معنا د شرط دی، تی معنا تړون دی، و معنا واده ده، نون معنا نیوکه ده. صحیح ده؟ بالکل صحیح.